السلام علیکم سټوډنټس نننې چې زمونږ کوم لیکچر دی هغه دی د ډیسټنس او د ډسپلیسمنت په ډیفرنس باندې ډیسټنس هم مونږ ویلې دی ډسپلیسمنت هم مونږ ویلې دی نن به د دوانو ډیفرنس لیکو ټیک شو نو زه به یو سیټ ته ولیکم ډیسټنس او بل سیټ ته به ولیکم ډسپلیسمنت خو هیډینګ به مونږ ورکو ډیفرنس between distance and displacement یوازې ډیفرنسز به نه وایو خو چې سیمیلریټیز پکې کم دي او ډیفرنسز پکې کم دي نو دا دواړه مونږ ویل دي په ډیټیل سره په پریویس لیکچرو کې تاسو کته شي خو نن به مونږ صرف ډیفرنس وایو یو سیټ ته به زه ولیکم ډیسټنس دلته به ولیکو ډیسټنس او دلته به ولیکو ډسپلیسمنت ها اوله کې ډیفینیشن لیکم دی خو غوړي ښه شارټ ولیکو اولنې نمبر پوینټ the actual path traveled between 2 points د دو پوینټس په منځ کې چې ته په کومه لار باندې تللی هغې ته به څه وایي ډسټنس دا پوینټ A دی دا پوینټ B دی که ته په دې تللی ستا ډسټنس دغه دی که په دې تللی او که په دې تللی چې په کم پات باندې ته تللی دا ستا څه دی ډسټنس دی خو په ډسپلیسمنټ کې دا خبره نشته ډسپلیسمنټ کې دا خبره ده چې د شارټیسټ ډسټنس که ته په هر لار باندې تللی په تا ډیپینډ نه کوي د شارټیسټ ډسټنس between 2 points په ډیفینیشن کې تاسو ته ما خبره ویل ده فرام انیشیل پوینټ ټو دی اینډینګ پوینټ به وایو انیشیل ټو د فاینل پوینټ دا هم سره پوینټ A دی 1 دی او دا 2 دی نو لارې خو اگر چې د دې په منځ کې ډېرې دي خو شارټیسټ ډسټنس به همیشه دپاره صحیح سټریټ پات به وي او دا به هم سره صرف صحیح ډسپلیسمنټ وي shortest distance between 2 points is called displacement خا دویم نمبر پوینټ لیکم چې the distance is between 2 points is infinite د دو پوینټ په منځ کې به infinite distance دي لکه د دې پوینټ نه دې پوینټ ته زه په 1 کروڑ لارو باندې راتلی شم د 1 کروڑ نه زیاتو infinite لا محدود خو د دو پوینټ په منځ کې به ډسپلیسمنټ صحیح صرف یوي شارټیسټ چې کوم ډسټنس دی د دو پوینټ دا به صرف صحیح یو وي نو موږ وایو چې there is only one displacement between 2 points د دو پوینټس په منځ کې به ډسپلیسمنټ صرف یو وي بله خبره دریم نمبر پوینټ ډسټنس زم سره دا سکیلر کوانټټي کومه کوانټټي ده سکیلر کوانټټي ده او دا چونکه ډایرکټډ ډسټنس دی ډایرکټډ مطلب یو خاص ډایرکشن کې وي نو دې ته موږ څه وایو ویکټر کوانټټي ډسټنس سکیلر کوانټټي دا ډسپلیسمنټ کومه کوانټټي دا ویکټر کوانټټي دا خاص څلورم نمبر د دی یونټ هم میټر دی او د دی یونټ هم څه شی دی میټر دی ټیک شو دا پکې سیمیلریټي ده ټیک شو کنه ها بل موږ وایو بل خبره پکې دا کوو چې ډسټنس زمو سره همیشه د پاره د دو پوینټ په منځ کې چې کوم فاصله ته په یو لار لاړې د دو پوینټس په منځ کې یو فاصله همیشه د پاره صحیح پازیټیو وي د دو پوینټس په منځ کې به ډسټنس همیشه د پاره پازیټیو وي ډسپلیسمنټ پازیټیو هم کېدی شي نیگیټیو هم کېدی شي او زیرو هم کېدی شي زه لیکم ډسټنس between 2 points is always positive د دو پوینټس په منځ کې به ډسټنس همیشه لپاره صحیح پازیټیو وي خو ډسپلیسمنټ د دو پوینټس په منځ کې پازیټیو نیگیټیو او زیرو کېدی شي ډسپلیسمنټ between 2 points can be
پازیټیو نیگیټیو آر زیرو. ټیک شو؟ لکه زه اوس د دې اگزامپل اخلم دی خو ورې دی او بیرته صفا کوم ښه. دا زما سره یو پوینټ دی ټیک شو که نه او د دې خوا ته یو بل کونسایډنټ پوینټ دی دې خوا ورې دا یو دی دا د پاسه چې یو دی ما لږ لږ جدا ځکه جوړ کړو چې تاسو صرف پیژنئ. د دې پوینټ نه زه داسې رالم داسې تاو شم په دې ځي داسې راتاو شم بیرته دې ځي ته رالم نو زه چې په دې کومه لار باندې تللی یم نو د دې لارې فاصلې لینت ته به زه څه وایم فاصله به ورته وایم. د دې لارې لینت ته the length of the actual path traveled the length of actual path traveled between 2 points is called دا خبر پاتې شوی و دې ته څه وایي ډسټنس وایي. نو زه د دې ځای نه سټارټ شوم بیرته دې ځای ته راورسېدم فار ایگزامپل ما 100 میټر ډسټنس کور کو دا زما ډسټنس دی. د دې ځای نه لاړم د دې لارې لینت څومره دی لمبایي څومره ده 100 میټر ده دا زما ډسټنس شو. دا به همیشه لپاره پازیټیو وي که زه داسې ځم که زه داسې ځم. دلته ګوره یو پوینټ دا دی او همدغه پوینټ نه زه روان شوم او بیرته دې ځای ته رالم دې ته موږ کونسایډنټ پارټیکل وایو کونسایډنټ پوینټ وایو. زما انیشیل او فاینل پوینټ سری سیم دي نو د دې دوه پوینټس په منځ کې دا اکچوال چې کوم لینت دی پات دی دې ته خو ګوره د دې ځای نه مونږ داسې لاړو او واپس دې ځای ته بیرته رالو دې پوینټس ته زه وایم کوانسایډنټ پوینټ. د کوانسایډنټ پوینټ په منځ کې ګوره ډسټنس زیرو نه وي چې ته لاړې او بیرته دې پوینټ ته رالې نو دې کې زموږ سره ډسټنس شته خو دلته به ډسپلیسمنټ صحیح زیرو وي. ډسپلیسمنټ څه شی شو زیرو. نو ما ویل کنه ډسپلیسمنټ زیرو کېدی شي ډسپلیسمنټ بالکل زیرو کېدی شي. ډسټنس زموږ سره به همیشه دپاره پازیټیو وي. بله مې دا خبره وکړه چې ډسپلیسمنټ پازیټیو هم کېدی شي مطلب ته د دې پوینټ نه دا پوینټ ستا ا دی او د دې نه دې سیټ ته لاړې پوینټ بي ته نو ستا دا سیده چې لاړې دا ستا ډسپلیسمنټ فار ایگزامپل 5 میټر دی. نو ګوره موږ وایو د دې ځای نه ښی سیټ ته چې ته روانې دې ته زه وایم +5 سانټي میټر دا زما سره کوم ډسپلیسمنټ دی پازیټیو ډسپلیسمنټ دی. ښه که ته د دې ځای نه واپس بیرته داسې را روانې او 3 میټره دلته رالې 3 میټر اوس ستا ډسپلیسمنټ صرف دا دی دا ستا -3 میټر دی. ګوره د دې سیټ نه هغه سیټ ته ډسپلیسمنټ پازیټیو اخیستی و نو دې سیټ والا ډسپلیسمنټ به اوس څه اخلي نیګیټیو به اخلي. سیمبل دی خو ګورې دا زموږ سره اریجن دی د دې نه ته دې سیټ ته لاړې 5 میټر دا +5 میټر شو خو که د دې نه دې سیټ ته اوس 5 میټر لاړې دا ستا -5 میټر شو. نو ګورې دا منفي زموږ سره میګنیچیوډ نه ریپرزنټ کوي ماینس زموږ سره صرف په ویکټرز کې څه شی ریپرزنټ کوي ډایرکشن. منفي 5 میټر مطلب تر اریجن نه مطلب اپوزیټ سایډ ته لاړې ریورس ډایرکشن کې ته لاړې. ګوره ته مخکې داسې تللی وي دا جمع 5 و چې اوس بیرته را روان نو دا به ستا څه ماینس وي. ټیک شو؟ نو ډسپلیسمنټ نیګیټیو هم کېدی شي او په سایکل کې چې ته کله روانې نو په دې ځای کې ستا ډسپلیسمنټ څه شی شو زیرو شو. نو موږ وایو چې ډسټنس به همیشه دپاره صحیح پازیټیو وي نیګیټیو ډسټنس نشي کېدی. که ته داسې ځې که ته داسې ځې ټوټل پات لینث به موږ اخلو دا به صحیح ډسټنس وي. ډسپلیسمنټ به زموږ سره پازیټیو هم کېدی شي نیګیټیو هم کېدی شي او چې یو سایکل کې لاړې کوانسایډنټ پارټیکل مطلب د یو ځای نه لاړې بیرته هغه ځای ته رالې نو د دې کوانسایډنټ پوینټ په منځ کې به زموږ سره ډسپلیسمنټ صحیح زیرو وي. ښه بله خبره لیکمه چې ډسټنس چې کوم دی که نه ډسټنس دا به یا د ډسپلیسمنټ ایکولی یا به داسې وایي. ډسټنس به همیشه دپاره نه مطلب کېدی شي پاسیبلیټي شته ډسټنس به یا د ډسپلیسمنټ برابري او یا به ترې کمي خو ډسټنس د ډسپلیسمنټ نه کم نشي کېدی. نو زه دا پوینټ لیکم ښه ډسټنس can be equal or greater than displacement. distance به یا د displacement برابري او یا به ترې غټي خو displacement ته ګورئ displacement can be equal or smaller than distance. displacement د distance نه سیوا نشي کېدی. ګوره distance د displacement نه سیوا کېدی شي. اگزامپل ته ګورئ دا د دې پوینټ A دا د دې پوینټ B د پوینټ A نه پوینټ B ته لاړم په سټریټ پات باندې سټریټ نو دې ته زه ډسټنس هم وایم
د دوانو پوینټ په منځ کې اکچوال پات لینث په کومه لار چې تللی زه په دې لار تللی دا زما ډسټنس هم دی خو د سټریټ لار پات ته زه ډسپلیسمنټ هم وایم په دې سچویشن کې زما ډسټنس او ډسپلیسمنټ سری برابر دي ډسټنس او ډسپلیسمنټ می سری برابر دي خو دې خو ګورئ دا پوینټ A دی او دا څه شی دی پوینټ B دی د دې په منځ کې خو یو دا شارټیسټ ډسټنس د سی د پات دای ته ډسپلیسمنټ وای خو بل دا ده د دې ډسپلیسمنټ نه چې علاوه کوم لاري کته په کوم لار هم لاړې ګوره د شي دی ول نه دسی د ډسپلیسمنټ نه چې علاوه کوم لارې کمی ته چې مونږ ډسټنس وایو دا به همیشه د پاره د دې ډسپلیسمنټ نه صحیح سیوا وای ولی مونږ ویل چې د دې دوانو پوینټ په منځ کې د ټولې نه لنډ لارې ته بسوایو ډسپلیسمنټ او لنډ لار به همیشه د پاره کوم وي دا سیده یو وي نو دا سیده یو خو چې د ډسپلیسمنټ شو دا وي دا سیده یو خو چې د ډسپلیسمنټ شو نو د دین علاوه او مونږ ویل چې دا به ټولو نه لنډ نو د دین علاوه چې کوم لار مې هغه به صحیح ډسټنس وي خدا به دې ډسپلیسمنټ نه صحیح وګدا وي نو موږ ویلو چې ډسټنس به یا ډسپلیسمنټ برابرۍ په کم سچویشن کې برابرۍ چې کله باډي زم سره په سټریټ لاین کې رواني چې کله باډي په سټریټ لاین کې رواني نو په دې یو سچویشن کې به ډسټنس او ډسپلیسمنټ صحیح برابر وي د دین علاوه چې کم سچویشن مینو ډسټنس بر ډسپلیسمنټ نه همیشه لپاره صحیح سیوا وي ډسپلیسمنټ به کمی ډسټنس به صحیح سیوا وي نو زه یو خبره لیکم چې distance and displacement will be equal دا په دې ریډ لیکم ها distance and displacement will be equal دی خو هم راوړم ځکه چې دا پوینټ نه سره ډیفرنس نه دی خاص یو پوینټ دی distance and displacement will be equal if the body moves in a straight path چې کله باډي زم سره په سټریټ پات باندې موشن کوي نو په دې سچویشن کې به ډسټنس او ډسپلیسمنټ صحیح برابر وي د دین علاوه که په سټریټ پات موشن نه کوي نو ډسټنس به همیشه د پاره د ډسپلیسمنټ نه صحیح سیوا وي خو بل یو پوینټ لیکم ام سی کیوز کې راتلی شي ام ډی کې د پاره ام سی کیوز what is the relationship between distance and displacement دی خو ګورئ option number A displacement is greater than distance 1 B number distance is greater than displacement C number distance is equal or greater than displacement D number displacement is equal or greater than distance نو ګوره په دې کې خو زم سره کریکټ اپشن خو یو دا دی خو ګورئ چې ډسټنس د ډسپلیسمنټ نه صحیح سیوا کیدی شي خو په هر ځای کې خو سیوا نه ما دا خبره وکړه چې ډسټنس او ډسپلیسمنټ به هله ایکولی چې کله زموږ سره دواړه باډي په سټریټ پات لاین کې موشن کوي نو په دې کې خو به ډسټنس او ډسپلیسمنټ ایکولی نو دا نو د دې نه علاوه چې کم سچویشن وي نو ډسټنس پر ډسپلیسمنټ نه صحیح ګریټر وي خو دا خو آلویز ټرو نه دی که نه نو مطلب داسې لږ ټرو و خو چې کله ما دا خبره وکړله چې په ایکول کې خو چې کله په سټریټ لاین کې بیا خو به ایکولي نو په هغه سچویشن کې خو ته داسې نه شي ویلی چې ډسټنس پر ډسپلیسمنټ نه سیوا وایي نو موږ ویلي ګورئ یو سچویشن داسې دی چې کله باډي په سټریټ پات باندې موشن کوي نو هلته به ډسټنس او ډسپلیسمنټ برابر وي د هغې نه علاوه به ډسټنس همیشه دپاره د ډسپلیسمنټ نه صحیح سیوا وي نو زما سره کریکټ چې کوم ایم سی کیو انسر دی د دې موسټ سوټیبل کریکټ صحیح ده که نه هغه زم سره شری سی نمبر دی چې ډسټنس به یا د ډسپلیسمنټ برابر وي یا به دې سیوا وي
کم تی نشي کېدی ټیک شو کنه ډیسټنس به یا ډسپلیسمنت برابر یا به تاسې وایي برابر به صرف په یو سچویشن کې چې کله باډي به کم پات باندې موشن کوي په سټریټ لاین باندې موشن کوي او یو تاسو دې نه واخلئ سکرین شاټ دا تاسو یا پاس کې ځان لیکل وکړئ دا لیکمه زه درته لیکمه تاسو دې نه سکرین شاټ واخلئ زه یو فاینل ام سی کیوز لیکمه د انډیکیټ والا لپاره او ډېر زیات اهم ام سی کیوز دی د ډسټنس او د ډسپلیسمنټ په باره کې ښه MCQs دے MCQ ٹھیک شو indicate والا لپاره ضروری دی which of the following is always true دا always لفظ ضروری دی ښه زویم چې همیشه د پاره به کم یو صحیح نو ګورې اصل کې ریشو دی distance divided by displacement is greater than 1 option A option B distance divided by displacement is equal to 1 C distance divided by displacement is less than 1 and D number the distance divided by displacement is greater or equal to 1 ما ولیکل چې کم یو به همیشه د پاره صحیح ډسټنس او د ډسپلیسمنټ ریشو به د 1 نه همیشه د پاره سیوای نو اله به سیوای چې ډسټنس همیشه د پاره د ډسپلیسمنټ نه سیواو نو دا به کریکټ وي خو زموږ سره خو داسې یو سچویشن شته چې کله باډي په سټریټ پات کې روانه وي نو ډسټنس او ډسپلیسمنټ به ایکولی چې ډسټنس او ډسپلیسمنټ ایکول شو نو دا هم صحیح راتلی شي ور ډسټنس به موږ وایو د دې سټریټ لاین نه علاوه به ډسټنس همیشه د پاره د ډسپلیسمنټ نه سیوای نو دا زموږ سره وایو چې صحیح راځي خو چې کله دواړه زم سره په سټریټ لاین کې روان نو ډسټنس او ډسپلیسمنټ به دواړه ایکوالي نو دا هم راتلی شي دا خو د سره راتلی نه شي ځکه چې ډسټنس د ډسپلیسمنټ نه کم کېدی نه شي نو ویلیو به هله کمه راځي چې دا ډینامینیټر کله غټي د ډسټنس نه خو ډسپلیسمنټ غټ کېدی نه شي نو دا خو دې لرې کوي خو دا هم پاسیبل دی دا هم پاسیبل ده او دا هم پاسیبل ده چې که دواړه په سټریټ لاین کې روان وو نو ډسټنس او ډسپلیسمنټ برابر نو ایکول ټو 1 بی او د هغې نه علاوه ډسټنس به په نور هر سچویشن کې د ډسپلیسمنټ نه سیوای نو greater than 1 by no always true بس هم سره صرف دای always true به کم یوي option number D is the most correct answer option D د ټولو نه صحیح دی نور صحیح خو نام دی موږ ویل چې ډسټنس به همیشه لپاره د ډسپلیسمنټ نه صحیح سیوا وي همیشه لپاره نه په هغه سچویشن کې چې کله باډي په سټریټ لاین کې موشن نه کوي نو ډسټنس به سیوای ډسپلیسمنټ به کم دی خو غوړي ایکسپلین کوم ته A پوینټ دی B دی A او B د A او B په منځ کې چې دا شارټیسټ فاصله ده دې ته موږ وایو ډسپلیسمنټ څه ورته وایو ډسپلیسمنټ لکه موږ په ډیفینیشن کې وایو دا ټول نه شارټیسټ ده چې شارټیسټ ده د دې نه لنډه بله لار نشته ښه اوس باډي په دې لار باندې لاړه دې ته څه وایي ډسټنس ورته وایي څه ورته وایي ډسټنس نو د دې نه نوره بله لنډه نشته نو دا به همیشه لپاره صحیح سیوا وي نو ډسټنس به په هر سچویشن کې د ډسپلیسمنټ نه صحیح سیوا وي دواړه به ایکول کلی دواړه به ایکول صرف په دې یو سچویشن کې چې باډي کله په سټریټ پات باندې تلي مطلب بل ځګید بل طرف لاره باندې سره تلي نه نو اوس دا ډسټنس هم دی او ډسپلیسمنټ هم دی دواړه ایکول دي نو دا هم کېدی شي دا هم کېدی شي خو always true چې کوم دی دا ډسټنس ډیوایډډ بای ډسپلیسمنټ از ګریټر اور ایکول ټو 1 دی I hope چې په دې کې بس کنفیوژن نه وي که بیا هم صحیح تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ thank you very much